شرط بسم الله الرحمن الرحيم انا بخبل دابس تا لوگن فورم ورته چبوکو اضافه وکم ډیر زی آسان دی لمړی ځو کریډ ته هغه ځنی شرطونه چې تاسو ګورئ مخکې ویل و د اپ فارمولې یا جنور فارمولې مرته سوال چې هغه مرته فورم کوم کارولای سو پکسس کې هر ځای دا کول سیس پد وکو په ما شکه سم مرته کار کوم په دې فورم کې زه د کمزات خړ کم بل پل نه راخلم ډایرکټ درځم د لې ساده نو ټیکس باکس جوړم کنټرول سی کنټرول دغه څخه کافی اخلم د اول ټیکس باکس بزرا سم د دې ته به زه لیبل یوزر نیم ورکم او دوهم ټیکس باکس لیبل په څنډه نامه سره ونوم د پاسورډ په نامه سره او یو بل کار به وکم د ټیکس باکس نوم بدل زه په دغه کې تغیر کوم د دې په پراپرټي کې د پاسورډ ټیکس باکس زه خپل خوښ وسه د نوم چې دی ټیکس ټو دی زه لازم دلته پی ډبلیو ډی ورکم سنیم ورکې پی ډبلیو ډی او د یوزر نیم ټیکس باکس بل نوم خپل خوښ کوم کدا غنوم استعمال کوم کوم سند نهسته دې ته به زما یو نیم نمبر کوم څه نمبر کوم یو نیم اوس نو زه چې دا ټیکس باکسونه پر دې باندې کوم عملی اجرا کوم هغه خو نه بعد بٹن ولري چې باغ بٹن باندې ځکه کوم دا کار ساتور رسید زه یوزر نیم پاسورډ چې ورکم هغه بعد د بٹن په مرسته باندې سره کم سیم لوګین سره یو بٹن جوړوم دې ته اوس کوم وظیفه نور کوم دا به کینسل کوم او دې ته بنو مرکم وعلیکم السلام لوګ ان څنګه ورکم لوګ ان یو څه به سایز غټ کوم او دې برا سو د دې په پټ کې به یو کارو کو دې ته پکچر ټایپ یو ناکس به هم ورکو نو را بسو د مو انتخاب کئ د کیپچر او کیپشن د پار برا سو رائټ رسته خواته باکس ورکو او چې په خواته به لیکنه ورکو کمانکس ورته انتخاب کو دې د فار هم دا غا کسوی دا سه باکس مو ورته بٹن د پار انتخاب کئ او سزم پر دې بٹن باندې نور کار مخکې کو راستا کلیک ور باندې کوم بیلډ ایونت کوډ بلډر کساس پیاد مرتا سو اپ پرملا دے شرط تر کول لپاره کول یو شرط دوا شرط درې شرط سوچ تون کول سو نو دوا ما اف کچيري کچيري د یو نیم ټیکس باکس کم ټیکس باکس یو نیم ډاٹ والیو والیو کچیر تاسو ټیکس باکس هغه کم سچ بک شکل کې راغه تغیروي دغه پر تاسو ډاٹ والیو لیکي او کچیر د یو نیم ډاٹ والیو مساوي سروس نو یوزر نیم مساوي ډاو ز احمد رکم څه شو رکم احمد رکم او هم کچيري یو نیم ډاٹ والیو احمد سوال اند او همدارنګ پی ډبلیو ډی پی ډبلیو ډی بیا غا د پاسورډ ټیکس باکس دغه والیو کچیر چی سوال ورته هم کاغه چیر مساوي سل د مساو پاسورډ ز درې دوا یو ورکو کچیر هغه مسل د درې دوا یو سره دین نور څه وکا اور څه داس وکا ډوم سی ایم ڈی ډاٹ کلوز ته داس وکا د فورم بند ک کم فورم بند ک چې زړه کوټ به کم فورم کې اجرا کوم د لوګین فورم کې هر وخت چې تاسو اپ خلاص کړی وي چې کوډ مو کړی خلاص نو اپ به تاسو ختموي اینڈ اپ معنی په دې ځای باندې به لازم اپ ختم شو نو اپ چې مو شروع کړی وي د اپ هغه ټول کوډونه چې ما کړل په پای کې بعد اینڈ اپ ورته وکړوي چې نور زموږ دغه اینڈ اپ سره کم د اپ مو سره کم ختم شو اوس زه ما پاسورډ احمد ور کړی او پاسورډ مو شروع کړی دی درې دوا یو که زه لوګین کم فورم فور سره کم کیږي بندیږي فورم فور زه خلاص کم په یوزر نیم کې احمد لیکم او پاسورډ کې درې دوا یو لیکم چې کله زه لوګین وم د تر کم سی کلوز اوس نو څه نور فارمټینګ بده شان باندې کار کوو ډیزاین تر ازم دلته دا غته پاسورډ ټیکس باکس نو باید پاسورډ په شکل ښکارا سی نو پاسورډ ټیکس باکس انتخابوم د دې هغه ماسک اساس پد انپوټ ماسک مرتاسو په ټیبل پراپرټي کې ویلو باغه کې بچ شو لیکم پاسورډ به ولیکم چې بر دستور په شکل معلومیږي په دې ټیکس باکس ډاټا په شکل معلومیږي دستور په شکل اوس وخت کې زه غلط یوزر نیم ورکم د کوم عکس العمل شي ایس عکس العمل شي نو زه یو کار کوم وان زه غلط پاسورډ ورکم دي بیا بل کار وکي نو دلته ما ورته ویل ما ورکه کچیر یوزر نیم احمد سو او پاسورډ درې دوی اوسو نو دې سره کوم کلوز یې او الز کچیر بیا درکم کار نه اوسو نو دې الز ورځ پکو یعنی دې برعکس کار کوو نو بیا دې ام اس جی باکس ما دې میسج باکس را سي یا بل کار وکم میسج باکس پر ځای باندې لیبل صحیح میسج باکس ابشکار کوله سر ته چا یو لیبل دې تشکار سي ورته ما چې کم لیبل لیبل 4 لیبل اوس موږ نه درو زب خپل یو نمبر کوم بیا غو نه مل زته غیرم دلته برا سم دا لیبل ته نمبر کوم ام اس جی لیبل څه نه مرکې ام اس جی لیبل دا لیبل خو نسته خو ما دا نمبر کې زب ورس لیبل جوړو نو ام اس جی لیبل ډاٹ ویزیبل ویزیبل معنی سره کوم دي سیم ښکارا دي سیم
ویزیبلیټی مساوي شي سر سي د چو سره سره کم دي کې هغه ښکارا دي نو ایلس کې مداور کې اوس نو ام اس جی لیبل موږ لرل ته نه لرو نو زیو لیبل جوړوم پر دې ځای باندې به راس رسم کم ورته وامه چې پدې کې بل لیبل کې بل کم چی ور پاسورډ اور یوزر نیم از انکریکټ یور پاسورډ اور یوزر نیم از انکریکټ رب سم دې کې به څه کارو کم ټیکس رنگ به تو رنگ ورکو او د څه به بولډ کو او ټایم نیو رمن فونټ په ورکو او الایمنټ به ما بینس تکو پر دې ځای باندې اوس ګوري دا لیبل ګردومش کارای زوم ګردوم نه کړه دا واش کارس چې کلم مش پاسورډ غلط کو نو بر ودا سه کارو کو د دې ویزیبلټی به سره کم کم پټه به کم ویزیبلټی نو مش تاسو په اادر کې ورکو بڑا ټاک چیر لیبل می انتخاب کړی په فارمټ کې به ویزیبل کم دی دا دی ویزیبل یې ستاسو سره کم کم نه به کم یو بل کاربون کو په کوډ کې ماده لیبل نن پڅنا مسر کارولې ایم ایس جی لیبل پر نام سره پڅنا مسر کارولې ایم ایس جی لیبل نو را به سندل ته به هم د دې نیم چې ته واړو ما ایم ایس جی لیبل ځکه په کوډ کې ما په همدغه نام سره کارولې ایم ایس جی لیبل نن به ته ورکم اوس تاسو ته ګورم دیش کارا دی اوس چې غلط پاسورډ یوزر نیم مرکم باندې ښکارا کی چی اور پاسورډ اور یوزر نیم اس ان کریکټ او کسي پاسورډ یوزر نیم مرکم بیا دې سره کم کی دا پورم څه بکی کلوزې بندي خو داغه میسج هر وخت نه ښکارم د هغه وخت ښکارای چې زه غلط یوزر نیم پاسورډ ورکم بر ماته دا میسج څه بکیږي ښکار کیږي یو بل کار هم کوم وم چې کله زه غلط ولیکم داغه مخکنی ډاټا دی کلیر کی نو ولته خو خبردار کوم چې زموږ تاسو هغه ټیکس باکسونه چې و هغه کې زه غلط ډاټا ولیکم ماته دا ایم اس جی لیبل ښکار کی بل کار دا کم کار وکه ورته هم چې هغه پی ډبلیو ډی ډاټ والیو داغه واجب واړه اغه مساوی کې چی سره ډبل کوټیشن سره ډبل کوټیشن ما بینس کې مات شي لیکل دي اے چې نو خالد کې او دا غره کم یو نیم ډاٹ والیو دا غو ولي سره کم کې مساوی دي کې د ډبل کوټیشن سره مغه دي خالد کې یعنی اوس کزرا سم داسې کار وکم چې دلته زغلا ډاټا ولي کم کزدا کلیک وکم یو خو ماده مسیج کړه کې او بل ټیکس وکم دوباره سره کم کې خالد کې نو نو د پاس د پد دې هغه دغه طریقه ټوله جوړ اسول هغه میتھڈ ټوله جوړ سو یو بٹن بل ته بل جوړو ما کوایټ کچیر مثال دی چا پاسورډ شینه وځ دا نو نو بل باید دغه بند کی نوګه کی اپلیکیشن کی ز کوایټ اپلیکیشن وځ په څه کوم ته جوړو ما چې دې مثال پاسورډ شینه دز دا نو اکسس سره کم کی نو ر بندي نو د کوایټ بٹن بل ته ورته جوړ کی پسې اوس نو دوی به زه سره مخته کم یو څه به د ما بنسک شیر دم او را به سم د فورم پراپرټی ته فورم پراپرټی کې به څه کار وکم فورم پراپرټی کې براسو آل په په سره کم کوم یس به کو په په سره کم کوم یس به کو ماډل به هم دغه رقم کې یس کوي کنه کوي هغه لاته ضرورت نشته ک ماډل یس کوي کنه یس کوي کوم سنځ نشته نو په په سره کم کې یس مکه دغه خراب وروسته پسې لاندې براسو پټو سکرین پروانه کې هغه یس وی کلوز بٹن کنټرول باکس نه غواړم سکرول بار هم یو لا نه غواړم ډیوایډینګ لاندې خو بیخی نه غواړم نیویګیشن بټنز تم ضرورت نشته غم نه کوم ریکارډ سلیکټر هم نه غواړم او بارډر سټایل به نن انتخاب کوم او یو بل کار به وکړو لاندې براز شارټ کټ مینیو به هم کلوز کو چې شي شارټ کټ مینیو د چیر دم شارټ کټ مینیو چې موږ تاسو سره کلیک کړم مینیو چې موږ تاسو کار کیږي اوس نو د پورم پر ایونټونو باندې یو کوډ اجرا کوم او اون اوپن کله چې موږ دا پورم اوپن سي نو چې دا اوپن سو do cmd dot maximize دا فورم سره کم کا maximize کا یعنی فل سکرین کې را خلاص کا یعنی چې هر وخت دا فورم اوپن سي ماته بسر کم سکرین کې را خلاص سي فل سکرین کې اوس دا فورم را خلاص مکمل مرته کم سره کم را خلاص سي مکمل ټول سکرین نه سي دې ځخه نو ما بارډرز کلوز بٹن ټول شنه مسته کړ دي زبر اعظم ته یوزر نیم ورکوم که غلط یوزر نیم پاسورډ ورکوم لګینې کم را خلاص سي نه را خلاص سي او کسي ورکوم ته مسبر ولته احمد او دلته درې دوا یو لګینې کم نو اوس موږ هغه ډابې سیستم ته داخل شو ان شاء الله سره مخلصو نو په دې کې یعنی کوم څه چا پاسورډ یوزر نیم نه یوز دا بغیر لدی چې د اپلیکیشن کلوز کې بل هیڅ لار نه لري یعنی دې بچر کم کې د اپلیکیشن به کلوزې پاسورډ ورک نه اوسي بل کلوز باندې کلیک کینو مکمل اپلیکیشن بندي په بل هیڅ طریقه باندې موږ ډابې سره خلاصولای شو نه بندولای شو ترڅو چې مرتاسې پاسورډ اوس یو بل خبر راغله منځ ته کزه اوس د ډابې سره خلاص کم موږ ته لوګین پرم خلاص کړئ نو یو بل کار کو زوم چې هر وخت دا بیس خلاصم اول د مرسته لوګین پرم خلاص کی بیا د نور کار ساته ورسی نو فایل ترازو اپشنز کی په اپشن کی مرسته ترازو د کرنټ ډاټا بیس اپشن ته کرنټ ډاټا بیس اپشن کې له تاسو ډیسپلی فورم په ډیسپلی فورم کې ودا غو فورم نمبر دی انتخاب کوي فورم 4 کی مرسته کار کو اوس که زه دا ډاټا بیس خلاصوم نو اول ماته کوم ډاټا بیس خلاصی هغه فورم 4 لوګین فورم اول ماته غره خلاصی
زه چې سی پاسورډ یوزر نیم ورکم نو بیا ما سیستم ته پرېږدي. که زه سی پاسورډ یوزر نیم ورنکم زه کولی سم چې سیسټم داخل سم نسم کولی. نو زه به بیا کوایټ اپلیکیشن کوایټوم زه به راسم دا ډاټا بیس به یو بل ځای پیدا کړم. دلته ایټ مارچ داخل دا بکاف دی هغه اصلي دانه دا بکاف یې نه غواړو. ایټ مارچ کومه دی؟ ایټ مارچ نشته مجھے بزا انتقال کر دی کسنگ صاحب یا دا غدی وو ایٹ مارچ میرا خلاص کی نظمر سے خطیش غواری یوزر نیم پاسورڈ کیا ورنکم داخل دائی سو نس داخل دائی زو دے کلوز کوم یہ بڑا طریقہ مجھ لرو کہ شفٹ ونی سم او دے بندہ بار کلک وکم نو دے دے مجھ بائی پاس وائیو تیجی تا وائیو بائی پاس یعنی اغا اول وگین پرم چوا اغا خطیر سولو بائی پاس سولو بائی پاس لرنی لار تول کیش دا اغا خطیر سولو اب لگین فارم نہ راغلی نو دے بندہ ول پار پیشل بیا ورستہ کار کو چنگ ز بائی پاس کی ٹرن اپ کم یا بند ہے کم نو نو پتہ شکل من تاس کول سی لگین فارم سکھ کار کلو سی بل خبر داد ہم ز خدا دی چی لگین فارم میرا خلاص کی خپل پاس ورڈ می ور کی احمد او پاس ورڈ می درے دو یو سی ور کی لگین می کی سسٹم داخل سرم زو ام چکل ز لگین سولم نو ڈائریکٹ صدر ڈبے سن ز ڈائریکٹ دی مات مین فارم را خلاص کی نو بیا دا رقم کار کو ڈیزائن یو ترازو او اون کلوز کله چې زموږ تاسو لګین فارم کلوز کیږي د دې بل کار وکي په دې وخت کې چې دې کلوز نو ڈو سی ایم ڈی ډاٹ اوپن فارم کوم فارم ته خلاص کی فاصله په ډبل کوشن کې مین فارم په نامه سره کوم فارم مین فارم هغه دې تر خلاص کی یعنی اوس کزه لګین فارم خلاص وي او زرا سم دې ته یوزر نیم ورکم احمد او پاسورډ ورکم درې دوا یو دوی دا څنګه کلوز سي نو ډایرکټ مرته به کوم فارم راخلاصي مین ان سسٹم ته نه به ډایرکټ مین پوینټ بیا که تاسو سسٹم د دې څخه بیا وته لاس سسٹم داخله لاس بیا تاسو کار کم څه نه خلاص یو بل وسنځ همستا بل وسنځ دا یو څوک مړ ربیس خو خلاص دی خلاص چا ته پلاس ورغلی شکل یو چا ته خلاص پلاس ورغلی نو د ربیس تر عظیم ویژوال بیسیک تر عظیم چې عظیم ویژوال بیسیک از دا دې زما پاسورډ وینم زما یوزر نیم وینم زده کنو بیا سند وسو نو موږ بل کار کوو راځو دلته ټولز ته 8 مارچ ڈیٹابیس میں باہر سے نام ہوئی داغا پراپرٹیز 8 مارچ پر نام دینو 8 مارچ پراپرٹیز دلتا رازو پروٹیکشن لاک پروجیکٹ پور ویونگ او دیتا پخپل خواہش رہے بل پاسورڈ سے بکور تیزا پکوئے پاسورڈ چھو مرزافہ کی اوس کہ اوچو کوئی جلبی سکر اخلاسی بغیر لدی چھ پاسورڈ ہوندر یعنی جلبی سکر دا جلا پاسورڈ پکوئے سی اوس مرد لیر ڈیٹابیس و جلبی سکر چھتی تو رہا گا وقت مرد تاسو نسر اخلاسا ہولا چھ مرد سی پاسورڈ نہیں ہوتا ہوئے وہ جلبی سکر دا دی اوس سسٹم داخل سولم ڈیٹابیس میں خلاص پا دی یو چوک رازی فارم فور باندې راستا کلیک ڈیزائن ته تو دغه پر دې بٹن باندې کوډ جوړ کړی دې بٹن کوډ ترازی نغه د سخته غواړي پاسورډ غواړي بیر غل دې پاسورډ کې سیستم دخل دای سي کوډ دلای سي نې سي دلای کله په دې طریقه باندې راځي کله په دې طریقه باندې راځي ډیټابیس ټولز ته ویژوال بیسیک ته 8 مارچ ډیټابیس اخلاصي د سخته غواړي پاسورډ غواړي هغه به جلا پاسورډ تاسو ته ورته اضافه کوي ان شاء الله کوم څه نه سبق شي کی نو په دار کمی ویزه طریقه باندې تاسو کولای شئ چې د خپل یو ډیټابیس لپاره په همدې شکل باندې یو لوګین فارم او په دې کې موږ غزن نور انالیز مر هدف دانه چې موږ لوګین فارم جوړ کړو بیس کې لوګین فارم د بخیز واغ سره نه بده کیږي یعنی تاسو دغه د ای فارمولې استعمال پر هغه باندې کار کول طریقہ مکسیماز مینیماز دین ټیکنیکس چې موږ استعمال کړل دغه زموږ د فارم باندې لوګین فارم په اس وخت په ډیټابیس کې نه کاروي یا په اصطلاح نم پکاریږي خدای د دې هغه طریقہ وز په تاسو باندې سمې زده ویو د څه په نور ځای کې مختلف طریقو باندې مختلف شکلونو باندې استفاده وکړي